السلام علیکم زما گرانی مینه والو ز فیضان گلستان یو ځل بیا حاضر ما ملګرو نن زموږه پیشی وا او مونږه تلیو کچیرو کې او ډیر خوند یو کو والله بس ډیر خوند یو کو د دوچا مخ ته کتلو سګه ما ګرمي او سچ دینو په جواب او په جواب زموږه وکیل ولا جواب په جواب اے درز غرز دا جچ اب دا جچ سے دا شوی دا شوی دا شوی ثبوتونه ثبوتونه او دا دوچا وکیل ایو خبره او کچ دی دا وګره کمنٹ سے دینو بس چته مونږه ورته زموږه وکیل ورته چې سټیم فائنل لړه کنه جچ سی دا وګره دا وګره دا وګره سوې ما ملګره دا دوچا مخ ته کتلو تک زیړ رنگي ووالو او جچ سی دا خبرو کا چې دا فیصله به ختمې دی شي په دوو طریقو باندې یو چې 1,00,000 مونږ جرمانه وکړو دی به جرمانه ورکې 1,00,000 او بل دی روغو کی راضی نامو کی ځکه دا کیس ختمې دی شي نو زمونږ وکیل خو ماشاء الله ښه تکړه وکیل دی او دا دوچا هغه چې کوم وکیل و هغه ته پته دا فیس دا چې کوم کار دی دا به بیلی دوچا نو هغه ځان ځکه دوچا ته بیلو بس صحیح شو صحیح شو دوچا خو ډیر خوشحالو او هو زما وکیل دی ډیر غټ وکیل دی دا های کورٹ دا سپریم کورٹ وکیل دی دوچا اوس وای کړه چرته کې دی لاړه هغه ټیم مونږ درته ویلې چې مکوا دا کار مکوا خطاب نه منل اوس دوچا دا کار شروع کړی دی سپینګیری راولي د جمعیت مولیان راولي او ډیر خ عزت دار خلک راولي دا نه راولی او هغه وی چې تاسو چې دینو روغو کوي او دا چې کوم کیس ته دا فیس دا دلته کې ختمه کې بس تاسو روغو کوي ولې خبره دا پښتو او د پښتون و ځکه مونږه کیس پکړ زمونږ د ذات و کنه نو الله بس چې د اوچا بم پرې خو خبره دا پښتون دا پوره د پښتون قوم و او دوچا چې څنګه کنزلی کولې دی چې کنزلی کولې زمونږه مقصد دا چې د دې د چینل نه د دې یوټیوب نه مونږه دا کنزلی ختم کو او الحمدلله مونږ خپل مشن کې کامیاب شو او د دوچا دی چینل نه مونږه کنزلی ختم کې نو اوس دوچا چې کوم لګیا دی هغه خبرې کوي چې تاسو راشي او روغو کوي سپینګری راوستي دی مولویان راوستي دی هغه ته دا خبره کوي چې تاسو چې دینو دا ختم کوي نو اوس ملګرو فیصله به تاسو کوي کنه ولی چې سپینګری راځي نو هغه دا خبرې کوي چې یار تاسو چې دینو روغو کوي اوس مونږ سوکو روغو کو کا چې دینو دا عدالت خو جج صاحب خدا خبرو کا چې دینو تاسو روغو کوي نو اوم تاسو خوخه دا ولی چې 1,00,000 روپۍ خلی دی 1,50,000 روپۍ جرمانه ده په دوچا باندې اوس دوچا لګی چاړي هغه ما سه دونه پیسې نشته زه به څنګه ورکوم نو هغه خپل کسان راوستې دي د جمعیت مولا مولاګان او مولویانو کاری صاحب راغوستې دي هغه ته وایي یار تاسو زمونږ روغو کو ما سه دونه پیسې خو نشته نو دوچا دا سوچ تا به مخکې کړیو خو خیر اوس چې دینو اوس ملګرو مونږ ستاسو په انتظار یو تاسو څه وایي ولې چې هغه ډیر د احترام دی قابل احترام دی دا هغه خبره مونږ نشي غرزولې او چې دینو مونږ چې کوم وعده کړی وا او چې کوم مونږ قسم کړی چې مونږ به دوچا به نه پرېږدو او پد باندې به کیس کوو ان شاء الله زمونږ کیس ډیر مضبوط دی اوس خبره چې دینو د کاری صاحب راغه هغه اوس لګیا دی اوس به ان شاء الله ډیر ضرب پته لګي چې صحیح حساب کیږي خو ان شاء الله چې کوم به فیصله کیږي او زمونږ په حق کې به کیږي ان شاء الله او دوچا ته هم پته لګي دا چې دینو ما چې کوم کار کړی ډیر غلط کړی دی نو ملګرو دا ضروری میسج ما خپل ملګرو سره شیر کوم خپل فیلنګ شیر کوم چې ویډیو خوښ شوی نو لایک یې کوي والسلام.